هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، تفسير بآخر ندرس كما قال سورة الأنعام ختم كله ونلب إن شاء الله الله سبحانه وتعالى بالتوفيق سرى سورة الأعراف شروكو. سورة الأعراف لما كي سورته بديك تبص وشبك آياتنا دي أو سليري شروكو وقاني بديك بدي سورتك الله سبحانه وتعالى دا خبر بيان كريده چه اي پیغمبر خلقو تا دا دين دعوت كوا بل مقصد پکی داره چه کافران لله یرا ور کرده او دا پوخانو امتون واقعات پکی اللہ بیان کرده پا دی صورت کی چه کافران دا واقعات وورین و بیریگی مؤمنان بطی عبرت واخلی غط موضوع دا دیهم دا غد توحید دا مسئله دا او دا اتباع ما انزل كسجل الله لترب نازل شيء دا غيتا بداري كول. وبدي سورة الله سبحانه وتعالى وي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام صاد. اللام هديد دي تكو بمعنى باني. كتاب أنزل إليك دا كتاب دي نازل كريش دي تاتا، فلا يكون في صدرك حرج من ندي بس نستاكي تنسياد دينا لتنذر به دیر پارچی یرور کی پدی سرا و ذکر للمؤمنین او نصیحت دیر پار دی ایمان والو. کتاب انزل الیک دا کتاب دیر نازل کرے شوی دیتا تا اولنی فائدہ پدی آیت کی اگر داشوا چی اللہ سبحانه وتعالی چی دینو اگر پارش تا پاس رے زکر چی دا کتاب نازل کرے دا غزینہ دلیل لے پا دی بنی چھے اللہ سبحانہ وتعالی برے اوکا اللہ سبحانہ وتعالی پا حرزی کیوئے نبی بیدی سنے ہو چلے کتاب تا تنازل کرے دے منگا تنازل کرے دے مطلب چھے اللہ سبحانہ وتعالی پا عرش تا پاس رے فلا یکن فی صدرک حرج من نو ندی پا سینستا کی تنگسیاں دا دینا دی قرآن نا یعنی اللہ سبحانہ وتعالی خبال پیغمبر تا ہوئی چھے دی قرآن پا ہوئی چھتا بزرک تنگ سیارا نوری چرتا تنگ نشی چی دا مشرکان ما تا دروغ جن وی دوی زمان خبری نمانی تا تا تکلیب در رسی نو دا دیپ بین ولو سر زلم تنگ گوا بلکہ سبر کوا او دا دا ہر دعی دا پارم نصیحت تے چی دین بین ولو کی با زلن تنگی او چی زلن تنگ کو بیت دین نیشی بین ولو زلن بڑی پراخ ساتے پا دعوت کی پا دین بین ولو کی زکر جستا مقابلہ دا قسم قسم خلق سر وکی سوک با ستا دا دعوت قبلی سوک با نقبلی سوک با تا تا بخن نظر گوری سوک با تا بد نظر گوری دی هر سر پار غٹ سینہ پکار دا خود چا سینہ چی پراخ نئی و صبر پکی نئی ناغد دعوت نیشی کولے اللہ سبحانه وتعالی دیزی که خپل پیغمبر تا دا نصیحت کئی چیز را چر تا تنگ نکی چلا مشرکان تا پوری خان دی یا تا پوری ٹوغی کئی نکی با تخپل کار کوا
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم تابداري وكيدا غسا جنازل كلي شويد تاسو تار طرف دربستانا تابداري داغ وحي وكي جغا تاسو تنازل كلي شويد تاسو درب در طرفنا قرآن وحديث ولا تتبعوا من دونه أولياء أو تابداري مكوي سوى داغنا دنور دوستانو یعنی دلانه سیوا نور خپل دوستان منی سی چې تاسو په بوتانو په سیروان شي یا نور دي سي خلق جاغوي په شریعت کې تاسو ته نوی خبرې راو باسي الله یو شی حلال کړی دا غي حرامي الله حرام کړی دا غي حلالي دي سي بنه کوي بلکې قران او حديث ته بلاري وکوي دین دا مسله واضح شو چې حق منهج او صحیح منهج هغه د قران او حديث دي قرآن و حدیث دا رسی مضبوط را ونیسی او چیر چا خبر دا قرآن و حدیث را برابری دا اغی خبر منعی او چیر چا خبر دا قرآن و حدیث خلافی دا اغی خبر پریدهی سر دا ادب و دا احترام سر دیجی که اللہ ویگور اتبعو ما انزل الیکم من ربکم دا اللہ را طرف نجسنا جلی شوی دا غیت ابی داری بکو ولا تتبعو من دونی اولیاء دا اللہ نلو نور دوستان زن لمنیسی چې تاسو دا غیر دغه خبرو مې چې تابعداري کوي لکه څنګه چې الله دا خبرو تابعداري کوي نه کوم ځکه دا الله خبري کوم ځکه دا مخلوق خبري او بیا کوم ځکه په مخلوقاتو کې دا رسول الله صلی الله علیه وسلم خبري او بیا د نور عام او امتیانو خبري لکه زمکه اسمان فرقت قليلا ما تذكروا لك شان نسيت اخليتاسو وكم من قرية أهلكناها أو دير دكيلو ولونا تباكري دي منغا فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون نراغي أغوي تعذاب زمنغا بوخدش بكيا باغوي دغرمي ودو فديزك الله سبحانه وتعالى دنیا و داخرت دا عذابونو نیره بیانی چی داغی نیره پا کار دا که تاسوی تابیداری دا ما انزل نکوی چی کم اللہ سبحانه وتعالی وحی را لگر اغی تابیداری نکوی نو بید اللہ دا عذابون نوی رگی اللہی ما دیر کلو والو تبا کری او پایو بانی ما عذاب راوسته یا بید شپی راوسته یا دا غرمی اغوی دو دیز پتا سبانیم راوستهش فما کان دعواهم ننو وازداغوی إذ جاءهم بأسنا كان شراغ يغوي تعذاب زمنجا إلا أن قالوا مقر دابيوي إنا كنا ظالمين يقينا منقو ظلم كونكي فلنسألن الذين أرسل إليهم نخامخا تپوس بکو من داغ کسانونا چی لگل شیو وغویتا ولنسألن المرسلین او خامخا تپوس بکو دلگلو شونا تپوس بکو من داغ کسانونا چی لگل شیو وغویتا یعنی دا پیغمبران چې چاته لیږلې شي د خلکو نه تپوس کوي تاسو د پیغمبر خبره څومره منلې ده څنګه منلې تپوس وکړو ولا نسألن المرسلين او کوم چې لیږلې شي دي د پیغمبران د دوی نه هم تپوس کوي یوم یجمع الله الرسل فيقول ماذا اجبتم قیامت پر ورځ الله د پیغمبران را جمع کوي او به یې تپوس کوي چې تاسو قومونه تاسو خبره منلې وه که نه منلې نو دي ځکه الله وایي چې د دواړو نه به تپوس کوو پیغمبر نمم تا پوس کی او پیغمبر چکم قوم تلے گلے شوئے دے لگوی نمم دا قیامت بروز تا پوس کی فَلَنَقُصَّنَّ عَلَيْهِمْ بِعِلْمْ نُخَامَخَا بَيَنَوْ بَمَنْقْ بَدُوِ بَانْدِي فَعِلَمُ خَبَسَرَا وَمَا كُنَّا غَائِبِينَ او نَيُو مَنْقَ غَائِبَ دَدُوِي دَعْمَلُنُنَا الله یې موږ چې قیامت پر ورځ د عمل خونو دم د علم په رڼا کې به یې ښایو چې موږ څه غیب نه وو د دوی د اعمالو نه وو
دوی چې څه کوي هغه زینه مو چې څه وي هغه اوره دا ټول هر څه نوټ کی او دا قسم آیتونه چې دی د مؤمن په زړه کې چې ژوندی مؤمن د هغه په زړه کې یره پیدا کوي او په هغه کې مراقبت پیدا شي. مراقبت دی ته وایي چې الله سبحانه وتعالی لحاظ انسان ساتي، د الله لحاظ کول چې وایي الله معینی او الله زما اوري، نو چېرته داسې کار نه کوي چې د هغې د لاسه الله د نه ناراضه شي. والوزن يومئذ الحق او طول د عملونو په دغه ورځ حق دی. قیامت پورز به عمل تللی کی تله به لګېدلی او دا به ډېر سخت وخت. قیامت پورز یو څو حالات ډېر سخت دي، نو هغه کې یو ځای دا دی چې کله عمل تللی کیږي پته نه لګي چې د نیکیانو تله به درنیږي که د بدیانو ده به درنیږي. او دویم چې ډېر ګران وخت دی هغه چې کله عملنامې تقسیمیږي چې به خیل اس وي او که به ګس وي. او درېیم چې ګران وخت دی نو هغه په پل صراط باندې چې کله انسان تیریږي لګي چې لاندې جهنم دی او جنت اخوا دی، نو دې جنت ته بله لار نشته سوی د دې پل صراط نه. لازم به په جهنم له پاسه تیریږي، لازم به تیریږي په جهنم له پاسه. نو د هغې نه بچ کېده هغه عمل غواړي او هغه تقوا غواړي او هغه د الله سبحانه وتعالی بندګي غواړي. نو د درې قسمه حالات دا جران حالات دي قامت بورس. فمن ثقلت موازينه بس اغسوك شدرني شويتلي داملونو داغا فاولئك هم المفلحون وداغا كسان هم دوي كام يابدي. ومن خفت موازينه اغسوك شسبك شويتلي داملونو داغا فأولئك الذين خسروا أنفسهم نداهر كسان دي چتاوان كي چولي دي نفسنا خبل بما كانوا بآياتنا يظلمون بدي وجه چدوو چبايتنو زمن بي ظلم كو. وزدين بعد الله سبحانه وتعالى خبل قسم قسم نعمتنا بياني او دا نعمتونه دې لپاره بیانی چې مونږ د الله سبحانه وتعالی شکر ادا کړو، د هغه بندګي وکړو. بیا په هغې پسې به واقعه راوړي د آدم علیه السلام او هغې کې به مقصد دی چې تابعداري د وحي په کار ده. ابلیس د وحي تابعداري نه وه کړې، الله سبحانه وتعالی تباه و برباد کړو. الله چې ورته څه ویلو هغې نه وه منلې، نو الله تباه کړو. څوک چې د وحي تابعداري نه کوي الله به داسې ذلیله کوي لکه څنګه چې ابلیس ذلیله شوی. ولقد مکناکم فی الارض او یقینا ځای درکړی دی موږ تاسو ته په ځمکه کې. هسې الله سبحانه وتعالی دې مهرباني ته وګوره، کومې ځمکې چې مثال کې زمونږ وي وختي طور، نو ټوله ځمکه د الله ده. وختي طور ځمکه چې زمونږ وي پنځه منټه پکې څوک نه شي تېرولی، پردی سړی تېرولی شي پکې پرې به دي پنځه منټوره. او د الله دې ځمکې ته وګوره، دا خلک پکې کته ځي او بره ځي او څه څه کوي. او الله ورته صرف د قوي چې زما بندګي کوي، بس زه به درله رزق هم درکوم، زه به درله نعمتونه هم درکوم، هر څه به در درکوم، ته صرف بندګي کوي د الله نعمت. ولقد مکناکم فی الارض او یقینا زیدر کړی دی موږ تاسو ته په ځمکه کې. وجعلنا لکم فیها معایش او ګرځولی مو دی ستاسو دپاره په دې کې اسباب د ژوند. قلیلا ما تشکرون لږ شکر وباسئ تاسو. ولقد خلقناکم او یقینا منګ پیدا کړی تاسو. ثم صورناکم بے شکل درکړو منګ تاسو ته. ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم بیا ویلو منګ ملائکو ته سجده وکړئ آدم علیه السلام ته. دا څنګه خبره شو؟ الله وی تاسو مې پیدا کړی، تاسو له مې شکل درکو، بیا مې ملایکو ته وایي چې سجده ولګوئ آدم علیه السلام ته.
مون پٹی موسو اگر نعمت آدم علیہ السلام سره خکول دا دغه بچو سره خکول دی بل دا چی منگ طول بیا دا آدم علیہ السلام نه پیدا یو که آدم علیہ السلام نه منگ بنه آدم علیہ السلام دا پیدایش بیا پا ملائکو بانی هغه ته سجده لگول دا پا منگ بانیم نعمت تی کله چې الله سبحانه وتعالی ملائکو ته وی چې سجده لگه آدم علیہ السلام ته او دې آیتونه موږ سره په تم سورت کې تیر شي سورت البقره کې هلته موږ دا خبره کړې وه چې آیا آدم علیہ السلام ته چې ملائکو سجده لګوله ابلیس ورسره وو آیا د ابلیس په ملائکو کې وکنه جدا وو دا ټوله مسله موږ هلته بیان کړې فسجدوا الا ابلیس نو سجده وکړه ملائکو مگر ابلیس لم یکن من الساجدین نشو غدا سجده کونکو نا په دې ځای کې به الله سبحانه وتعالی د عربو په یو رواج باندې هم رد کوي چې هغوی به د الله سبحانه وتعالی د کور طواف کوو نو په لغړه به یې کوو نو دا هم د ابلیس تابعداري ده نو دغه رواج د رد کولو نه مخکې الله د ابلیس واقعه شروع کړه چې یعنې دغه کوم کار چې تاسو کوئ دا هم تاسو د ابلیس په تابعداري کې کوو قال وی ورته الله ما منعك الا تسجد اذا امرتك سمن كريتا چې سجده ونکړه تا کله چې حکم کوما تا ته قال او ابلیس انا خير من زغرم ددنا خلقتني من نار پیدا کړی یم تا زه د اور نه وخلقته من طین او پیدا کړی دی تا دی د خټې نه څنګه وی سجده وکړم تکبر خیال دی تکبر او حسد او د حسد انجام هغه چې تاسو ورو ده په سورة المائده کې چې الله د آدم علیه السلام دی دو زامنو پیسه کړې وه دې ځای کې واورې تکبر او د حسد تکبر هم شته او حسد هم شته ځان لوی ګڼي بل حسد کوي چې څنګه الله دله دومره اوچت مقام ورکو د الله د خبرې په مقابله کې چې اولنی چا قیاس استعمال کړی هغه څوک دی هغه د ابلیس دی الله ورته سجده ولګوه هلکه خو سجده ولګوه دوی نه دا د خټې نه پیدا دی زه د اور نه پیدا دیسې به نه کوئ دا د ابلیس طریقه ده لکه تا ته یو حدیث راورسېد چې رسول صلی الله علیه وسلم به دا عمل دیسې کو بس عمل به شروع کړه دا به که دیسې وشي او که دیسې وشي او که دغه وشي دا د ابلیس طریقه ده ابلیس ته الله وایي سجده ولګوه لکه خو سجده ولګوه که نن وایي زه د اور نه پیدا یم او دی د خټې نه پیدا دی او دا څنګه او دا کته او دا بره زمن کار دې تابعداري کول او دې ځکه ابلیس د ما انزل سره اختلاف وکړو وحي الله حکم وکړه چې ته سجده وکړه د سجده ونه کړه قال هو يا الله فاهبط منا نكش ددينا كش ددينا يا دري جنتنا يا د ملائكو د دلينا فما يكون لك أن تتكبر فيها بس ندي مناسب تالرا چي تكبر كتاب ديكي فخرج إنك من الصاغرين بس وزت يقينا تدا زليلان ني قالوا إبليس أنظرني إلى يوم يبعثون مهلة راك ما تاترا غور زبوري چه خلق با دوبارا پور تکڑشي قالوا يا الله إنك من المنظرين يقينا تدا مهلة در کڑشوني قالوا إبليس فبما أغويتني بس بدي وجه چتا گمراه کرمزا لا قعدن لهم صراطك المستقيم خام خاكينا بدويتا پلا رستا كي چني غلا ردا دا خوازي خبر ابلیس کرده چي الله تا خوزوش رن دیزینا الله سبحانه وتعالى کې غوښتنه دې پټې مو ختمولې شو خو دا امتحان دي سي که اوس ابلیس نه وي او دا شهوات نه وي او دا ګناهونه نه وي خو موږ ټول بیا په نیغه لار تلو بیا موږ ټول جنتیان وو خو امتحان پته لګي چې شیطان هم شتي د کفر کارونه هم شتي ګناهونه هم شتي خواهشات هم شتي
بل طرف ته الله امر دی او د الله د پیغمبر حکم دی اوس بستا پته ولګی ته سکی نه ابلیس که صفاوی چې یالا تا غزر دی زنه وشړل ما او زه دی وستم وګوره زبم دوی ته په نیغه لاره کې کینم حدیث یو تنه دی ویل چې په هرځ کې بکینم سی ویل بکم لاره کې بکینم په نیغه لاره کې بکینم تاسو خیال کړئ سړی به لیږی په گمراهیانو کې څوک ته سوم نه وي لکه په کلي کې بھائی غلط غلط افکار بھائی غلط عقیدې بھائی نو درا کلیوال سوی نو درا خلق وسره دشمنی کې هیڅ وته څوک نه وي نه دته څه سوچ راځي چې زما دا کار غلط ته ولې ځکه چې شیطان دته بده کګل ارنه کینی خو چې کله د قرآن او حدیث خبري شروع کی نبی او سره د کلیوالو منل کی دته بیا سوچونه راځي چې اردا سي چل مو کو دا غلطي ځکه چې ټول خلق خلاف تي غم خدایانه وسره پری دمکیانه ول خلق ورکه نو دا شیطان دی چې د په نیغه لار کې ناشته شیطان په هر لار کې نه کینی ګوره د بلې لار سره شیطان څه کار دی هغه سیمه تباهي لار دی یوازې خو شیطان دا نه غواړي چې تری نیغه لارې باندې لاړ شي بیا مخې ته وایي ثم لآتینهم من بین ایدیهم بیا به خامخا رازم دوی ته د مخې د دوی نه ومن خلفهم مود شاد ترف دينا وعن أيماني مود خي ترف نود دينا وعن شمائلي مود كس ترف نود دينا ولا تجد أكثرهم شاكرين أو نبا مميت دير دينا شكر استنكي شيطان بدي خبر خبرك كامياب ديكني کامیاب دی دیر خلق وی الله ستا شکر نو بس استانا فرمانی بک نو دیر حد پوری شیطان خپل کوشش و خپل محنت کئی قالو وی الله اخرج منا مذهوما مدحورا اوزد دینا بدحالا رتل شوی لمن تبعك منهم خام خاسوك چتا بداري كيستا ددوينا لأملأن جهنم منكم أجمعين خام خادكم بجهنم ستاسو طولنا الله تم اعلانوك زي سيدة زا خبال مهنة وكوشش كوشي سوك ستا پلا روان شو اغمم بجهنم كي تاسرين او مخ کی براش ان شاء الله بران درسونه کی چې الله او ته دا خبرم کړی ده چې زه سید زه خو زما په مخلص بندگانو باندې ستا اوس باندې راشي مخلص بندگان به تني شي گمراه کوله نور دا خو دی خو چي دي او بس کمزوري دي او خواهشاتو په سروای اب ستا به خبرو کین خړی مؤمنان او چت مؤمنان هغه ستا به خبرو کین راځي او دې شیطان ډیر خطرناک چلونه دي منسوبی دي ولی ځکه چې هغه دا غواړي چې جهنم ته ما سره ډیر خلک لاړ شي خلک وایي که نه په سخته کې چې راسره خلک شي نو سخته څه شي اسانه شي نو ده ته پته لري شیطان ته چې زه خو باسې هم جهنم ته ځم هلته ښه سپا پته ده خو غواړي دا چې له ده سره ډیر مخلوقات دی جهنم ته لاړ شي نغه په خپل کوشش کې خپل مهنت کړي د ټول نغټ کوشش دغه د علماو په حق لري به په غیب پسې هغه خلک دي چې کم د علماو په لار روان دي او به د عوام خلک دي ځکه چې د عوام خلکو اړول اړول د سری اسان دي ټول نګران دغه خلکو اړول اړولي چې غوي د قران او حدیث نه خبري نو شیطان چې غو ته هر څه وي هغه له جواب ورکول شي ذکر امام احمد بن حنبل رحمه الله بارک رازی وی ورزی مونز کو او پا دی منزی کو تا شیطان وسوسی ہے چوالی چی لگا تا او دس نده کده یا درکات تیونو کو امام احمد بن حنبل دا گوتی دو دی سکر بیدی شاکردان تا پوسی که امام سب دا وی شیطان تمیو چی دو گوان برا ولی بچی آسی کار نکی استا ما تا بزلی که خبر روا چی وزبه اومانا ما دو گوان و پا دی راولی نہ د دې خلکو سره د شیطان مقابله ډیره زیاتې ولې ځکه چې دا خلک دي چې په اسانه باندې تني شي راګیرول خو عوام خلک دي بس نری غونته کې نری غونته کې رسېدې شیطان سره جوړ واچي دې خو راکایي
عوام دي بواني منزل تيم بس نري انت كده سوتو زل خوبو كبيا منزل جي بس هذا كمبل بزار رواج ودي زي كده الشيطان سر مقابلة اگر سو كي تي اگر دين داري الله تا دير نجدي جي سمرة تا الله تا نجدي دمرة دا شيطان مقابلة ستا سر سخت ده نو دا خبل دشمنو پیجنه اگر دا شيطان دي او دي سر مقابلة كوي دا مرگ پوري چرت دا شيطان بتا سمرة غالبانی شيطان بس سيو فمن باندې به غالب کېده سي خو چې مونږ کې دینداری او چې کله په مونږ کې دینداری او رب العالمین به زمونږ حفاظت کوي او د الله د حفاظت په مخ کې به شیطان څه وکړي هغه به څه اوس برشي په مونږ باندې خو چې کله مونږ د الله دین پرېږدو او د الله نه لرې شو الله مونږ پرېږدي او چې کله الله سبحانه وتعالی مونږ پرېښودو بس بیا مونږ د شیطان په لاسونه کې راځو ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة أو يا آدم أسيقت أو ببستا فجنتك فكلا من حيث شئتما بس خريت وانا دا غزينا جيخ وخيستاسو ولا تقربا هذه الشجرة أو من يجدك غيد ونتا فتكونا من الظالمين بشيب دوانا دزالماننا فوسوس لهما الشيطان بس وسوس ولدوان تشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما شيخ كارك دوان تهغا چی پټ کړې شو دا غوینا دا ورتنو دا غوینا دا شیطان غواړي خیلم دې غټ هدف د شیطان زمونږ عورتونه ښکاره کول دا غټ هدف دی د شیطان او شروعات زمونږ په پلار زمونږ په نیکه آدم علیه السلام باندې کړې کوشش باغ باندې کړې په هوا باندې کړې نو په موته باندې وسنګ کوشش نکړي د نن سبا چې څومره لغړ ګرځي که هغه بالکل لغړ دي او که هغه لغړ لباس استعمالوي نو دا هغه خلک دي چې شیطان د دوی نه پارېغه شوی دی او اوس محنت او کوشش په هغه چا روان دی چې څوک د تقوا لباس استعمالوي څوک د خپلو عورتونو حفاظت کوي تاسو ګورئ د انګریزانو ته لغړ دي که نه دي لغړ دي سو وجره چې د دې دومره تعلیم سره د لغړ دي او د دې دومره ټکنالوژي سره زه دې ته حیران یم یو سړی وي ما جاز جوړ کو یو سړی جاز جوړ کو او دا حیا پکې نشته چې خپل عورت د بل نه پټ ساتل پکار دي د دې جاز جوړولو پیدا څه شو دا حیا او د تقوا د لباس د الله سبحانه وتعالی غټ نعمت چې دا الله ورکړه دا ګوره په په انګلیش او په انجینری او په ساينس دانی او دې سره ګورې نه راځي ګورې او زما خو چې څومره تجربه ده چې دغه خلک کم چې د انګریزانو په دې ملکونو کې او په بار ملکونو کې او تعلیمونه ډېر کوي او انګلیش ډېر ورزي دومره دې لغړي دې د شیطان هغه کم دعوت چې دی د ډېر حد پورې هغه قبول کړي شیطان دغه غواړي دغه د شیطان هدف دی چې زمونږ عورتونه ښکاره شي زمنګ زنان روډونو ته روزي زمنګ ځوانان لغړ توغړ شي دغه مقصد دی نن سبا دې لکم ته ګورې نه ا دغه چولیا شو هغه نیمه ته جنگي چی او زه تېحنی هغه بل تېحنی هغه دې هغه شاته چې نیم کونه ټیخ کوي تېحنی دې ته بار وای کو یعنی ما گزار کا دې نه پینټ وای چی نیم غزه خویدلې ما نیم تر سره مرستو کته گزار کا په دې کې برواني وروره په یو لاس کې وسره بټوي او بل لاس کې وسره جوالي او سيګريټ او ډبې به او چې ته ته نه سيته کې انور وي جدا بد بهر ملکونه کې پاتې شي دا ډېر څه جدا خلک دي دا وي جدا خو دي دا موږ ته پته او بهر ملکونه کې پاتې شي دا غسرات په مخ کې لري دې بس تعلیم افتلې ځان لږه ویختو کې به څه چل کړي او د خزو په شنه میل به چور د الله شکر وباسي چې الله سبحانه وتعالى تاسو ته د خپل دین نصیب کړو د دینداری تاسو ته نصیب کړ څومره چې بدی تاسو د الله شکرونو وباسي کړی څومره چې شکرونو وباسي
زناور لغل گرزی که نگرزی گرزی زناور لغل دا نن سبا خلکم دغه لغړ توپ طرف روان دي په دوی کې په زناورو کې څه فرق دی څه فرق دی په دوی کې په زناورو کې او کله لغړ توپ کامیابی چینی هغه خلک مخ کې دي چې هغه لغړی نو بیا د ټولو نه مخ کې خلک او د ټولو نه تکړه خلک هغه به څوک دي هغه د زناور دي ټولو خیر دي چې دوی په خانه لغړ ګرځي دوی په خانه لغړ ګرځي بده ټولو نه ټو خیر خلک دي او الله دې سو خيرتا او خيرتيا او دې سي مخکي کېده دې الله چرته مونږ ته نه نصیب کوي چې باغي کې انسان خپل عورت ښکارا کوي او دې سي مخکي کېدو باندې بس یاره پښتانه او یاره پوخاني ذهن والدي او سخ خلق دې پوخاني ذهن دوی سوي پوخاني ذهن دې چې هغه غټ لباس یې چولې او زنانه وقته شم په حیا کې ژوند تیرې او زنانه هغه وګدوګ دې صادرې او غټ غټ لوپټې او بورقې او دغه پوخانی خلک دي دغه نه غواړي نو دغې لپاره قسمه قسم حربیم شروع کړي ابلیس شروع کړي او دغه سره په دې کې د ابلیس هغه ملګري کم چې په انسانانو کې شیطانان دي هغه سره ملګري کوشش کوي زما اوستا کور ته برای شي ټي وی والا سپیکر به سره پلاس کې زنانو نه به تپوس کوي نو تاسو څنګه ژوند تیروي بلې کور کې دننه تاسو تنګیږي نه اسی تاسو چې ته د خپل حق د پر اواز وجد کړي دا دغه زنانه روباسي بهر ته چې ژوند په حیا کې تیر کړي دغه سړی شرمول غواړي کم سړی چې حیا والے دی دیندار دی د خپل رب په دین باندې مضبوط دی دغه غواړي چې بد داخله کو شرمېږي په شرمو او زه د پښتنو صفت نه کوم ګوره پښتنو زمونږ معاشري د ډیر حد پورې هم د الله د دین چې دغه شاته پرې خو ده گزار کړي دي او دغه خلکو په جال کې راغلي او دغه خبرې منلي الله سبحانه وتعالى ویری دی شیطان دی ابلیس وسوسه چې ولا زمونږ نیکه آدم علیه السلام ته او دغه بی بی حوا ته نغیم د دې لپاره چې ولا الله وی ليبدي لهما ما وري عنهما من سوءاتهم چې دوی د عورتونو ښکار کې دغه لپاره ټول زور لګول نه چې باغ اوچه تو خلکو په سیدا زور لګول په مو ته په سیدا زور نه لګي خپل کور کې کوشش وکي چې شریع پردالته ای خپلو بچو ته درون لباس خپلو خزو ته وای چې درون لباس خپلو خویندرونو ته وای چې درون لباس زنانه بغیر ضرورت کور نه بهر پرې خودنی په کار په کور کې ډیش ټی وی دی پابندی د غټو موبایلو پابندی د دې سره چې دین اوستا کور اوستا معاشره دا په حیا کې او پردې سره پاتې شي الله سبحانه تعالی زموږ د معاشري په عزتو کې او الله سبحانه تعالی خصوصا زموږ د زنانو او زموږ د ځوانانو دی الله حفاظت وکړي وقال او شیطان ورتوي ما نهاكما ربكما عن هذه الشجره ان من کړي تاسو لره رب تاسو د دې ونینا الا مگر ان تكونا ملکين د دې وجنه چې شی بدو ملائک او تكونا من الخالدين یا بشید میش پاتی کی دونکو نا دا وسوسه وته واچول وی کدی دی ونی نتا سو خولا نو یا بدن ملائک جوړ شي او یا بس شي امیشه به آدم علیہ السلام بدی خبر یقین نو خدا ابلیس دی روان دی دی سکاری وکړو چې آدم علیہ السلامی هغه په خپل جال کې راوستو او هغه سره لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا.